the areas that are rural where judiciary is weak or we don't have judges. په هغه سیمو کې چې کلیوالي دي او لری پرتی دي د طالبانو تر ولکې لاندې دي اول ته مون قاضیان هم نه لرو دوی هر هغه څه کوي چې غواړي په حقیقت کې د ښځو حقونه په دې سیمو کې ډیر د فشار لاندې وي مون له نړیوال ټولنې نه غواړو چې کله چې طالبان د سولې لپاره د خبرو مې سره راځي نو باید ورنه وغوښتل شي چې دا کارونه نور ونه شي د ملګرو ملتونو د ښځو د وضعیت کمیټه په 1940 میلادي کال کې تاسیس شو. دغه کمیټه د بنسټ ایښودلو راهیسې په ټوله نړۍ کې د جندر مساوات او د ښځو د پیاوړتیا په برخه کې کار کړی. غرسنی ابن الامین چې په دې غونډه کې د افغانستان څخه استازیتوب کوي د افغانو ښځو اندېښنې او غوښتنې داسې بیانوي. و 50% جنکۍ چې عمر یې د 19 کلو څخه کم دی اوس هم دا بدبخته ناورین سره مخامخ دي چې دا د جنکۍ په کم عمر کې واده کول دي تا د ملګرو ملتونو د ښځو د وضعیت د کمیشنری دریش پیتمه ناسته ده. د ملګرو ملتونو د معلوماتو له مخې د نړۍ په کچه 650 میلیون نجونې په ډیر کم عمر واده شوي دي چې له دې څخه 40% یې په جنوبي آسیا هیوادونو کې ژوند کوي. غرڅنی ابن الامین په افغانستان کې ورته ستونزه داسې مطرح کړه. دا یو ډیره واضحه خبره ده چې موږ د تروریزم د چالنج سره مخامخ یو د تروریزم د مشکل سره مخامخ یو د تروریستي حملات سره مخامخ یو همداسې د نور مشکلات سره مخامخ یو همداسې سره یو ځای دغه دا ټول په د ښځو په تعلیم باندې د ښځو په پرمختګ باندې او د هغه د په آینده باندې ډیر یو مهم تاثیر او رول لري چې یو د هغه د جملې څخه د جنکۍ واده کول دي چې موږ نور باید د ښځو او د انجنو واده کول نوې په افغانستان کې او باید چې کوشش وکړو چې د ناورین څخه خلاص شو امریکا چې د نړۍ تر ټولو پرمختللی هیواد دی په کوچني والی کې ودونه لا هم په بشپړ ډول لمنځه نه دی تللی And our research showed that زمنګ څېړنه ښیي چې د 2000 او 2010 کلونو ترمنځ په متحده ایالاتو کې تقریبا 248,000 ماشومان په 12 کلنۍ کې واده شي ودی او نږدې ټول هغه نجونې دي چې د ډیر عمر لرونکو کسانو ته واده شي ودی څېړونکي وایي چې په اکثریت هیوادونو کې داسې قوانین شته چې لمخې په کوچني والی کې ودونه منع شوي دي پالیسی شته خو نه پلی کیږي نو دا مهمه ده چې موږ په دې اړه خبرې وکړو او ورباندې روښنایي واچوو ځکه هماغه څه چې حکومتونو ویلي دي چې باید دا پالیسی هم پلی کړي د ملګرو ملتونو د ښځو د وضعیت د کمیسیون د 2019 کال د غونډې نتیجه دا شوه چې د قوانینو د پلي کولو سربیره د دې ستونزې د مخنیوي لپاره باید د کورنیو سره کار وشي ځکه کله د کورنیو د مرستو پرته د قوانینو پلي کول ګران شي کالیرا نانورسانی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن